रियासत दिर दिर रियासत काल 1969 पोरे ओ खुद मुख्तारा ओ मुसलमान अक्सरियती रियासत चरत चेद सौनु कालो रासे द मलेजी सुबजी ओ जोल पखाने रियासत ओ बाचाही कायमवा سچ دغه ریاست سا لگ وقت پارا دا جندول دا عمرا خان پا قبضه کی پاتی شوه ولی بیا دوباره دا دیر دا خانانو پا قبضه کی راغلی دغه حکمران خاندان دا خون الیاس بابا نسل وو چی یو بزرگ علمی و روحانی شخصیت وو دغه خاغلی دا کوز دیر پا لاجپوک سیمه کی خخته په 12 دسمبر 1897 کې انګریزانو د یو معاهدې تر مخه خان عبدیر محمد شریف خان ته د نواب عبدیر خطاب ورکړ. دین وړاندې د دیر حکمرانان په خانانو پیژندلی شو، ولی دلته زموږ د بحث موضوع محمد شریف خان نه بلکې د دیر دریم نواب محمد شاه جهان خان دی. خو د محمد شاه جهان خان د ژوند او طرز حکومت د قصې مخکې د دیر د دغه یاد ریاست په اړه لنډ معلومات دی. دغه ریاست د هندوکش نه راوتی د پنچکوړې د سیند په غاړه آباد و، چې رقبه یې 5280 سکوئر کیلومتر وه. سرحدونه یې چترال، باجوړ، سوات او افغانستان سره لګېدلي وو. دغه ریاست اوس په دوه انتظامي ضلعو کوزدیر او بردیر کې تقسیم دی، چې د خیبر پختونخوا د حکومتي انتظام لاندې دی او د دغه دواړه ضلعو موجوده آبادي 24,000 ده. په دغه دوه موجوده ضلعو کې د یوسفزو نه علاوه قابل ذکر قومونه عثمانخیل، سوادان، ګجر، کوستاني، تاجک، روغانی، ترکلانی، رودباري او داسې نور د دې سیمې اوسیدونکي دي. اوس راځو د خپل بحث اصل موضوع یعنی محمد شاه جهان خان اړخته. خطه یوسفزی محمد شاه جهان خان د دیر د ریاست دریم نواب و، چې د کال 1925 نه د 1960 پورې د دغه یاد ریاست بغیر د څه شرکت د حکمرانه پاتې شوی. محمد شاه جهان خان په کال 1895 کې په برول بانډۍ کې زیږېدلی و، او دا هغه وخت و چې کله د ده نیکه او اولنی نواب محمد شریف خان د جندول د عمرا خان د لاسه په سوات کې په جلاوطنۍ مجبور و. شاه جهان تر 15 کالو په برول کې اوسېده، او بیا د تعلیم او دینی زده کړو دپاره د اوچ د فضل عظیم جان په شاګردۍ کې کېناستو، ولی د جندول او دیر د خانانو ترمنځ د جنگ او تاوتریخوالي له وجې دغه ښاغلی زیات وخت په زده کړو کې تیر نه کړ. صرف د 11 کالو په عمر کې سوات ته په یو جنگي مهم پلار د سپهسالار په توګه ولېږه، ولی دغه تنکی او ناتجربه کاره شاهزاده دغلته د تیښتې او شکست سره مخامخ شو. د 14 کالو په عمر کې شاه جهان یو ځل بیا دا خاګرام په مقام د خپل تره میا ګل جان نه ماتې وخوړه. د پلار نه اقتدار واغستی شو، او دغه 14 کلن شاهزاده د جندول په غریزه سیمه باجوړ ته د پناه په غرض مهاجر شو. په کال 1925 کې د اورنګزیب خان عرف چاړه نواب په مرګ انګریزانو محمد شاه جهان خان د دیر د ریاست باقاعده او دریم نواب وګرځو. د محمد شاه جهان خان باغیر ور عالمزیب خان په جلاوطنۍ مجبور کړی شو. نواب دیر د انګریزانو د تاج یا تاج برطانیې وفادار پاتې شو، او دغه وجه وه چې په کال 1933 کې ورته د برطانیې بادشاهۍ ستر اعزاز او خطاب ورکړ. نواب دیر په کال 1944 کې په آل انډیا مسلم لیگ کې شامل شو، او د 1948 د کشمیر غزا ته نواب شاه جهان خان د دیر د تورزن جنگیالو
یو لخکر د پاکستان رست ته لیږلی و چې د میړانې قصې یې د تاریخ حصه ګرځېدلې ده. په کال 1948 کې د پاکستان ریاست د دیر ریاست ډومینین یعنی خودمختار ریاست وګرځو. شاهجهان نواب د خپل تنگ فکر، عبرتناکو سزاګانو، د ترقۍ او تعلیم مخالفت او پرله پسې جنګونو وجه وه چې مقامي خلک او سترې قبیلې د نواب نه بېزاره شول. او په کال 1960 کې یحیی خان چې د پاکستان صدر و، د نواب شاهجهان د لرې کولو باقاعده پریکړه او فیصله وکړه. په اکتوبر 1961 کې د نواب محمد شاهجهان خان زوی محمد شاه خسرو جان د دیر نواب وګرځولی شو. ولې دې یو علامتي او اخري نواب و؟ څوک چې په 28 جولای کال 1969 کې معزول شو او دیر د پاکستان حکومت یو پولیټیکل ایجنټ ته حواله شو. دریم نواب محمد شاهجهان خان په کال 1968 کې په لاهور کې د جلاوطنۍ او په کور کې د نظربندۍ